خور سوال کړی دی، ناشنا سوال یې کړی. وی زه سوال زما وی دا دی چې یو څو کاله مخکې زما پلار وفات شوی، بیا په هغې پسې لږ وخت بعد زما خاون وفات شوی دی او مړ شوی دی، او په ډېر کم عمر کې ما د هغه سره واده کړی. اوس هم زما عمر ډېر کم دی، او د دوی سره وی د الله دپاره زما محبت و دی خاون سره او د پلار سره، ځکه چې ټول ډېر نیکان خلک وو. اوس سوال وی زما دا دی، زما دپاره وی دا جایز دی چې زه دا ووایم چې زه واده نه کوم، یعنی واده کېږم نه بل چاته، او وی زه صبر کولی شم په دې دنیا کې داسې وخت تېرولی شم، خو د دې دپاره چې دقه خاون الله ماله په جنت کې راکړي، ځکه چې ډېر دینداره سړی و. نو زما دا اراده ده چې زه صبر کوم چې دغه دینداره خاون راته میلاو شي، ځکه چې د هغه سره وي ما لږ ژوند تېر کړی، خو انتهایي دینداره او الله والی انسان. نو زه غواړم چې د هغه سره ژوند تېر کړم، او دا مې سوچ دی چې له ده نه غوره بل څوک نه میلاویږي ماته، د ده په شان دینداره او د ده نه زیات دینداره دا ماته څوک نه شي میلاویږي. نو تاسو څه وایئ دې باره کې؟ الجواب، اولنی خبره خو موږ دې خور ته دا کوو چې الله دې د دوی والد صاحب او د دوی خاون چې کوم و ټول د الله وبخي، او دنیا د امتحاناتو ځای دی. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. الله لازم ب سخت رازی، لازم برازی اللہ وی. نو چی اللہ وی لازم برازی، نو دا سختی بلازم پا منگ رازی پا دیگه بس صبر کن. دویم دا دی خور سپت اون کول پکار دی چی دا سی الحمدللہ دیندار زنانا و دیندار خوین دی میان دی لونا شتی پا دی معاشره که الحمدللہ، چی سرب دید پارا دا ټول جون بغیر خاوند تیری چې دغه دیندار سړی ته په جنت کې ملاوشي. او دا چې ګوره کله ته دیندار وي کنه او اخلاق دې ښایسته و، نو ښځه به درنه متاثره. ښځه ګوره پیسو ته نه ګوري، ها ښځه چېرته پیسو ته نه ګوري، او نه ښځه ګوره شکل او بدن ته ګوري. ښځه چې ګوري هغه اخلاق او کردار او دینداری ته ګوري. د یولسو زنانو قصه ما بیان کړې وه کنه، چې عائشه رضی الله عنها سره هغه زنانه راجمع شوې او هر یو د خپل خاون کیسه کوله، چای ښه بیانول چای بد بیانول. څومره زنانو چې بد بیان کړي د خپلو خاوندانو، یوې پکې هم دا نه دي ویلي چې زما خاون غریب دی، یوې هم دا نه دي ویلي چې زما خاون تور رنګی دی یا چیت دی یا بدرنګه دی یا ډېر موټه دی او یا ډېر نری دی او یا ډېر زیات دنګ دی. یوې ښځې هم دا نه دي ویلي. هر یوې چې سر ټکولی د خاون د خوی نه سر ټکولی. د زنانه زړه که ګټل غواړي په دینداري ګټلی کېږي، په ښایسته کردار په درونو خویي ګټلی کېږي. چې کور کې ته یې هغو ته پته یي محسوسوي چې او یو درون او عظیم انسان په دې کور کې دی. ښځه ګوره په مال نه راټینګېږي چې یو سړی وي چې زه به خرچې ډېرې کوم، او یا یو سړی وي چې ښایسته یې مړی، نو ښایسته یې خپل ښایست په جیب کې کېد. ښځه ستا په ښایست څه کوي چې خوی دې نه یي او کردار دې نه یي او دینداري دې پکې نه یي. نو دی زنانه ته موږ دا وایو چې ته چې دینداره سړي باندې دومره مینه، نو انشاءالله پتا کې لوی خیر دی، او الله دې د دې او زموږ د نورو خویندو میندو لوڼو د ټولو دې الله حفاظت وکړي. ها وی د دې دپاره ناسته یم چې دا خاون په جنت کې ماته میلاو شي. د علماو په دې مسله کې اختلاف دی، موږ څو ځینو کې به تفصیل کړی چې یو زنانه چې ډېرو خاوندانو ته واده شوي، یعنی یا یو طلاق کړي یا تې مړ شوی بیا بل، او یا هغه طلاق کړي یا تې مړ شوی بیا بل، او داسې دا به په جنت کې د چا سره وي. نو بعضو علما خو دا وایي چې دې ته به اختیار ورکړی کېږي. یو قول دا دی چې دا کمی غوره کوي. بعض علما دا وایي چې د چا اخلاق ښایسته وي د هغه سره به وي، که چېرته را ټول جنت ته لاړ شي دا سوال هله جوړېږي. دریم قول او دا راجح دی او په دې باندې ښه صحیح دلایل دي چې دا به د هغه چا سره یي چې د چا په نکاح کې آخرنۍ وه، د هغه سړی چې جنت ته لاړل.
يهودا مسألة هل شو دي ما داشي يو سړی مسلمان یو عاقل یو پوه ای هغه لازم د ځان دپاره د رشتې دپاره به ښه انسان غوره کوي لکه څنګه چې دا خور وی چې زما زوړ خاوند ډېر ښه سړی و او زه دا یعنی نه منم چې د دې د ده په شان خاوند ماته بل میلاو شي دا راځي د زنانو په ذهن کې لکه ام سلم رضی الله عنها روایت ابولو زموږ بیان کوي مشکات کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته وی انا لله و انا الیه راجعون وایا الله او دا وایا اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها یا الله دی ابو سلمه نه غوره راکي یبا وی چې ای المسلمین خیر من ابي سلمه نو دا ابو سلمه نه غوره وسوک دی چې الله به مال راکي الله ولا غوره ورکو نو دې خور ته موږ دا وایو ته دقه دعا غواړه الله به دغه خاوند نه غوره درکي دغه شان بغیر د واده نه ژوند تېرول دې ورته موږ نصیحت نه کوو او نه دا ښه کار دی ځکه چې عمر کم دی فتنې ډېرې دي او هر طرف نه خصوصا نن سبا دا نیټ او ټیکنالوجي ده اسمان سره خبرې کوي او فتنې ډېرې اکثر زنانې چې دې ناستې کور کې دا به ښه پاکه زنانې خو بعض ذلیله او بعض بیماران هغوی چې څو پورې په ښځو بهتانونه نه وي لګولي نو هغوی وخت نه پاس کېږي نو دې چې زنانه باندې کله نا کله دا قسمه بهتانونه ولګي نو ځکه موږ دې خور ته دا وایو چې که ته دا وایې چې زه واده نه کوم او داسې به ناست یم نو شریعت دا کار نه خوښوي شریعت دا وایي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ټولو ځوانانو ته دا ویلي دي وایي تاسو کې چې څوک د واده طاقت لري واده وکړي ځکه چې دې سره به ستاسو عورت په حفاظت کې نو شریعت دا خوښوي چې یو هلک دې واده وکړي او جنۍ دې واده شي چې د دې زنانه د عورت حفاظت وشي او د هلک د عورت هم حفاظت وشي دې خور ته موږ دا وایو که چېرته څوک د پسې راشي او دینداری او ته د دینداری او د اخلاقو نه راځي نو د هغه سره نکاح ته غاړه کېږده او په دې کې هېڅ سوچ مه کوه که ته د یو ښه سړي سره واده وکړې یو کور به د دې خور د لاسه آباد شي او بچی به پیدا شي هغوی به د اسلام خدمت وکړي د هغوی نه به الله ګټ انسانان جوړ کړي نو اجر او اجر دی او داسې کېناسته چې زه دا ټول عمر به دقه شان تېرومه شریعت دا کار نه خوښوي ځکه چې نن سبا د دوه اوس یو زنانه داسې چې لا عمر یې ډېر تېر کړی او هغه ته وایي زه خاوند بس ناسته وایم او بچي مې دي او هغو ته وایم نو چې د زنانه واده شوه او خاوند یې مړ شو او بچي یې نشته او هغه پېغله جنۍ دغه شان پاتې شوه ټول عمر داسې تېرول موږ دا نه وایو چې دا زنانه به خراب وي خو فتنې ډېرې دي او شریعت دا وایي چې د خپلو وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن الله وایي دې زنانو ته ووایه پیغمبره چې د سترګو حفاظت ته کوي او د خپلو عورتونو حفاظت ته وکړي او د عورتونو حفاظت هغه په څه سره کېږي هغه په نکاح سره کېږي د عورتونو حفاظت هغه په نکاح سره کېږي